تاسو په ډېر درناوي کې را غواړم منیر بنیرې صاحب چې راشي او خوندور شعرونه موږ سره شریک کړي. منیر بنیرې بیا دغه خلک په مین پورې ملنډه کوي د لارې مینځ کې دی بیا دغه خلک په مین پورې ملنډې کوي د لارې مینځ کې دی خبرې سړی لنډې کوي داسې رڼې اوښکې خو متو یوه زړه ورانوي په قطو قطو اننګو کې درله ډنډې کوي د خپل تاریخ نه ناخبره او ناشنا پښتانه د بډبیرې په زبیر پسې ملنډې کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره زیاته مننه د دغې ناستو خلکو د جمعیت طلبه اسلام د دغې ملګرو چا چې دغه پروګرام را جوړ کړی دی ډېره زیاته مننه کوم او تاسو ستړي شوي یې بس څو شعرونه درته وایم زمزم او تاسو هم ځای ګوره ګوره یو خس احسان دې نه منمه ګوره یو خس راپسې ونه جاړې په ژوندانه دې راله زړه سوی دی د مرګ نه پس راپسې ونه جاړې زړه مې په سینه کې جوړ چاودلی دی سترګو ته مې سوی را رسېدلی دی اوس پخې ورتې ورتې ټپې وکړي خار ته بانډې سی را رسېدلی دی هغه چې محفل په بل اړوي هغه لیونۍ را رسېدلی دی اے د سترګو د جنګونو عادت یاره د نیزو او تورو جنگ به دې خوښ نشي د شیشې په محلونو کې لوړ شوی یا دا چوپال او دا ملنګ به دې خوښ نشي جار د پیو د پیروي په شان سپینه نه زما دا سوی رنګ به دې خوښ نشي تا ټول عمر د انګورو بسکلي د تیرا د غرونو بنګ به دې خوښ نشي په سیرات مستقیم روان ته وایا منیر جان لوپر لپنګ به دې خوښ نشي دولته په ولاک جوارۍ له مې غوښتې یارانو له مې غوښتې وې یارۍ له مې غوښتې قسم مې دې په خدای وي که مستۍ له مې غوښتې د خپلې میراتمړې غریبۍ له مې غوښتې بې ننګه یاره کاش ستا د وعدې اختیار زما وې جینۍ مې درله نه غوښتې جینۍ له مې غوښتې چې مې پخه نه راځي مالې نامه نه راځي تاله ټپې نه درځي ماله قیصه نه راځي یو کړاکړ تر مینځ دی سواد کې مې شپه نه راځي یو کړاکړ تر مینځ دی سواد کې مې شپه نه راځي د ورځې زه نه شم تلی او د شپې هغه نه راځي زوړ نظم درته وایم چې یاد دي شي ما چې به ویل زه تا سره لوبې نه کوم تا به لاسونه کړه خواره ویل به دی زمونږ په لار به نه ځې یاد دي شي ما چې به ویل زه تا سره لوبې نه کوم تا به لاسونه کړه خواره ویل به دی زمونږ په لار به نه ځې زه به مسکې شانتي شوم ما به ویل ټوکې کوم چې تا به لاس را ټول کړه نو ما به منډه کړله ته به د مور له لاړې تا به د مور ته ویل ما سره لوبې نه کوي مور به د قار شو راته ویل به یې ستړې دې کړه دې سر ور سره لوبې کوه ته څه پاګل سړی یې چې هغه وخت را یاد کړم ځان سره وجاړم ځان سره وهم وایم منیر رښتیا پاګلو منیر رښتیا پاګل دی نه چې واده په کور زړه شي چې په دیدن د رور مړه شي ټوټې ټوټې وړه وړه شي د سرې ډولۍ پارمان مړه شي نصیب دې مشه په نکریزو سره لاسونه او دغه یو نظم د تاخیرې ویمه بیا بس کومه چې د جمی یخه شپه وه د جمی یخه شپه وه نری باران ورېدو موبایل وټنګېدو مال هم خوب نه راتلو بس جوړ عوامې غستو چې مې سلام ور واچو ویل ته لا ویښې ویل مې چې جناب څوک ویل ما نه پېژنې ته منیر جانې که نه بس د دې غږ سره مې زړه داسې ونړېدو بیا چې په ځان پوهېدم سحر رڼا خوره وه بیا مې موبایل راواغېست په کې د هغې شمېرې نه یو پیغام راغلی و په کې لیکلي و چې
بیلتا جونده بلا گرانده پسرو لمبو کی می گزرانده خال می پخپل اوخ کو رانده جانانا غم دی مسلمان ده ما دا مولا دا بانگ نمخ کی پاسوی زما هم سور قیبان دی خو هندوان دی یا پچنے باندی پیریان دی خو هندوان دی او ز پگران یم پما گران دی پما گرانا پما گران دی ز پگران یم پما گرانا وست غمونا می یاران دی خو هندوان دی یا پچنے باندی پیریان دی خو هندوان دی تبیخی د دوی پشانے مسلمانے تبیخی د دوی پشانے مسلمانے دوی هم بالکل ستا پشان دی خو هندوان دی یا پچنے باندی پیریان دی خو هندوان دی او دا یاران دی ماران دی دا بای وخوری دا یاران دی ماران دی دا بای وخوری دا منیر سر روان دی خو هندوان دی